هو محترم کتون کو زم استاد سور او استاد کوربا بلال فقیر کتون کو لکه څنګه استاد ته پته ده چې پیغام ټي وي مختلف اهل زاري کوي او د دین د نشر او شاعت د پاره مختلف پروګرامات منعقد کوي په دغه لړ کې یو ځل بیا استاد سره پاره یو بل ځانګړې پروګرام راوړی چې په دې پروګرام کې موږ سره استادان مشایخ علما کرام ناستې کوي سوالات موږ د هغوی مخې ته ایږدو او د هغوی نه حل د قرآن او حدیث په رڼا کې غواړو په سټوډیو کې دا مهال موږ سره په پروګرام کې شرکت کوونکی دی زما استاد محترم فضيلة الشيخ عبد الله فقير حفظه الله ورعاه شيخ محترم بروجرام خير جزاكم الله خير الله يخشال الله جزاك الله خيرا بارك الله فيك كتن کو کوشش زمون دای چی مهم مسائل د شیخ مخه تکید او دغونه حل قران او حدیث پرانا کی وغړو شیخ محترم سوال شو دی چی ایا یو سړی په خپل نیت کې جازم وي یا متردد وي دا څه فرق کوي کنه کوي د نیت تردد او جازم دا صرف او صرف په تعین کې کېدلی شي او په نورو روژو کې دا ممکن نه ده چې یو سړی متردد دی دا مخکې موږ وویل چې د ده روژه فرضي روژه نیسي قضایي د رمضان نیسي یا د کفارې روژه نیسي او یا د نظر روژه نیسي نو دې کې چې د سړي نیت نه وي د شپې نه دا روژه د ده نه کېږي د قضا په رمضان کې هم د ده نیت د شپې نه وي دا نه کېږي دا امام ابن عثیمین رحمه الله نه هم داسې سوال شو چې دا یو سړی د قضا روژه راوړي خو یا د کفارې روژه راوړي او د سار ده ووایي چې بس زه روژه کېږم دا روژه د ده صحیح کېږي نو دا هغه دا فتوا وه چې دا روژه د ده نه صحیح کېږي ځکه په دې روژو کې د قضا روژې دي که د کفارې روژې دي که د نظر روژې دي نبی علیه السلام په دې کې طبیعت ویلی دی طبیعت معنا دا ده چې نیت په دې د شپې اوس دا یو سړی چې متردد دی نو معنا دا ده چې د ده نیت نشته ځکه شک ویلی کېږي تردد ویلی کېږي استوا د طرفینو ته نو چې استوا د طرفینو ده وجود او نه وجود یو شی دی نو دا معنا د دې لري چې دا نیت یې نشته او چې نیت نه وي نو روژه صحیح نه ده نو د دې وجې نه د مخکې په دې ټولو روژو کې به ستا د شپې نه دا ښه یقین سره به دایي چې زه روژه نیسم د شپې نه شپه دا نه ده چې ته دې د ماخوستن د اول نه ستا دا اراده یي بلکې دا چې د اذان کېدلو نه مخکې قبل طلوع الفجر به ستا اراده وکړي چې زه روژه نیسم دا نیت شو دا طبیعت شو په شپه کې د شپې نه د شپې په حصه کې په یوه حصه کې تا اراده وکړله نیت دې وکړو نو ته روژه نیولی شي خو د شپې حصه درنه تېره شوله او سبا در باندې راوختل تا مخکې نه ویلي او دغه وخت نه وروسته دې ویله چې زه اوس قضا د رمضان روژې نیسم یا به زه د کفارې روژه ونیسم یا به زه د نظر روژه ونیسم نو دا صحیح نه ده دا روژه صحیح نه ده البته دا صرف او صرف که صحیح ده نو دا په نوافلو کې صحیح ده نفلي روژه کې صحیح ده او نورو کې صحیح نه ده نو دا چې سړی تردد ویلی کېږي عدم د نیت ته نو عدم د نیت باندې روژه نه کېږي که کېږي نو صرف د هغه د قبل الزوال عدم د نیت او قبل الزوال بیرته نیت دې مضبوط شي جازم شي نو نفلي روژه کېږي او د دې نه دا نورې روژې چې دي نو دا د طبیعت د شپې نه جزم پکار دی یقین پکار دی په نیت کې جزاک الله خیر بارك الله فیک شیخ محترم یو سړی دی نیت یې وکړو او د نیت کولو نه وروسته انشاءالله وویل د دې حکم څه دی دا یوه مسله ده اختلافي چې دا انشاءالله چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی چې چا انشاءالله وویله نو یمین یې نه منعقد کېږي او انعقاد د یمین یې نه کېږي نو دا ځان د یمین په باره کې دی که دا نورو مسایلو کې هم دی مثلا ښځې له طلاق ورکې ورته وی انشاءالله یا بل یو کار اراده ته کې او هغې کې ته دا وایې چې انشاءالله وعده چا سره کې او ته وایې انشاءالله اوس دلته ته به په دې کې په دې خلاف د وعده کې ګناهګارېږي که نه انشاءالله چې دې ویله ستا خلاف د وعدې به نه حسابېږي دغه رنګه روژه ده سبا تا
توی چی انشالله نو داسی صورتونا اول خودی که اختلاف ده اتفاق صرف او صرف انشالله چه ده انقاد نمانی کهی نو دا قسم کرده چه قسم دا منه کهی و دا ده صحیح حدیث نثابت ده اگه کم بیاد صحابه و اختلاف ده ابن عباس رضی اللہ عنہ وی که قسم که تو فصل ده و که فرزان ده وی میشتی روست ده ویلی انشالله امستا خو نور علماء پا دی که ابن عباس رضی اللہ عنہ سر ملگری ندی و نور صحابه وی چه بس انشالله اگه وقت سر دا کلام سر متصل وی که معمولی وقفر علا ده یا صد وجه ناغه خیر ده خو نور اتصال ضروری ده پا قسم که هم او دا نور مسائل چه سدی چه اگه دا وعده سر تعلق ساتی دا اعتاق سر تعلق ساتی غلام توی چه تازاد انشالله طلاق سر نور طول عقود سر و نور شیان سر چه تعلق ساتی دا انعقاد منکی که نمنکی دا اکثر فقها و رای داره چه دا انعقاد نمنکی او دا انشالله چه دا دلتا صرف و صرف دومن عمل کی چه که دا سر حقیقتاً او عجز شد آغا کار نه نو دا بدا اللہ پنیز گنانگار نه که حقیقتاً عجز شد او که حقیقتاً عجز نو او در انشاءاللہ بس ما تاسا وعدا وکر سباب از دا کار کوم انشاءاللہ بس ما تا ایس قسم اوزر نشتری اوزر ویم اچه ما خو انشاءاللہ ویلی ربی خی کوم نه نو دی بند دا گنانگار دی دا انشاءاللہ صرف دا دا پدی کلام کی اثر داری چی یو خو تبرک حاصل شی پدی کلمه باندی بل دا کچیر تا تا واقعی عوضر حاصل شو بینکا و بین اللہ تا کولیشی چیغا عوضر اللہ تا پیش کی دا غید وجه نتا تا عوضر پیدا شو نو تا بحانس کی گی اگر گناہ بتا تا نحاصلی گی پس پا انشاءاللہ سر دا دی وجه نا دا نیت چی دی چی چو کوئی چی دا مخکنی خبر لغوکی بی گنانگار نرے کونه شو نو دا بیا پا دیتونو کی چی دا روجه نا ملم یو جمع چاچ قصد ونه کرد اجماع مانا قصد ونه کرد مضبوط دا روجه نو روجه نکی گی نو بیا خدا چی انشاءاللہ یو علا دا خو بیا قصد نشتا دی چی قصد نشتا دی بیا خوی روجه سید نو پا داسی صورتونو کی چی دا زمنگ استاسی دیر علماء دیر طرف تی فکر نی خو بس دا کتا سر قسم مخورین ہوئی چی انشاءاللہ قبل و آدم کئی انشاءاللہ او بیا دا دا سی گرنی چی گرنی ما مخینه کلام لغو کرو نو ٹک دا دا قسم که صرف دا حنس دا صورت پوری تا بحانس نی خو که دا کار چی تا ویلی ری زمان واللہ باللہ دا کار بزکوم انشاءاللہ دی ویلی ری او تی برنا قبلا عزر بلا قصد دا دی اونکو نو پدیت محصولی البته حانس نی خو که عجز شوری حقیقتا ناو دینکل او حانسم نی او بیاد اللہ پنیز محصولم نی دغسی پنور وعدو کی پدی که انشاءاللہ کسو که اعتبار و لورکی چی دا لغوکی دا شی مخینه خبر لغوکی آغا صرف او صرف چی کل عجز حقیقتا نو سرم الگری او چه ایجاز حقیقتا نو سر ملگری اصلا یو زه صرف دوکا کوم خلقو سر جزه دا کتا تا سوابیم سبار آزم انشاءاللہ نسته و زمان پا دی خبر اعتبار نکن چه دا و سغور ازی کن رازی زکا چه دا خو وعدا نشولا نو دا دی وجه نا پا دا چه صورتونو که انشاءاللہ چه سو کوئی نو دی که اغا ایجاز حقیقتا اغا نفی دو گناه صرف یادهی اغام پا اغا صورت که چه ایجاز حقیقتا شی او نور چه عجز حقیقتا نی نو دا انسان ما غسی پا داغا این اللہ دا کانا مسئولا کی رازی دا دی پوختن بدی کی گی جزاک اللہ خیرن بارک اللہ فیق شیخ مطرم بل سوال دا که یو سڑای دا شپین نیت وکی او دا سهر دا پرتگیدو نپس دا خبال نیت مات کی دا چه حکم لر تا کچه تا نفلی روجو که دا کار کئی نو کولیش پا دی گنانگار نره زکر نفلی روجه که دا سڑه امیر دا خپل نفس ده دا تا اختیار ده که ما تا یه روجه ما تولیش و که دا اراده کری دا قضا دا رمضان دا اراده کری دا قضا دا نظر دا اراده کری دا کفاره دا روجه نو دل ما تول بیا جایز ندی دل که ما تول جایز دی نو آقا پا ما آقا صورت که ما تول دا پار جایز دی چه کم لکمخ که منگو بیالا چه آقا سائم در رمضان چی پا در کم عذر در وجه نا روجه ما تولیشی نو ماغ عذرونو در وجه نا
دا چې چا اراده کړې ده نیت یې کړی دی د روژې دا چې دا روژه اوس پرېږدي او افطار کوي نو ده لپاره دغسې آزار شرعي پکار دي او که آزار شرعي ولره نه یو صرف دا وایي چې یاره ویلې مې ونه خو اوس نیک نیسم کفاره یې روژه ده بې بې ونیسم او بعضې دا د اکثره علما رایې ده او بعضې وایي چې یاره نس کې خدا راغلي دي چې فعدتن من ایام اخر دی تا تعین نه دی کړی نو بس تا ته اختیار په دې کې حاصل دی خو بعضې علما رایې دا ده چې هغه تا ته اختیار حاصل دی ته ماتولی هم شي او نیولی هم شي خو کوم چې د اکثره علما رایې ده د هغه دا ده چې ماتولی نه شي او دې کې مونږ هغه نس یو حدیث پیش کړ د ام هانی رضی الله تعالی عنها چې ام هانی رضی الله تعالی عنها ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ویلي وو چې که دا ستا دا روژه نفلي وي نو لا یزر روکی تا ته به ضرر نه رسوي دا ماتول نو د هغې نه داسې معلومېدله که دا ستا دا روژه نفلي نه وي او دا روژه دې فرضي روژه وي نو بیا ستا دپاره لا یزر روکی امکان تطوعا نبی علیه السلام هغې ته وایي نو د هغې نه دا معلومېږي چې تطوع روژه چې ده هغه ماتولی شي او دا نورې روژې نه شي ماتولی جزاک الله خیر بارک الله فیک شیخ محترم اوس دا یو سړی دی او په هغه باندې فرضي روژه پاتې ده او هغه قضا راوړل غواړي خو دا ورته پته نشته چې دا د رمضان ده که د کفارې ده او که د نظر ده نو باید دا سړی څه دا اصل کې دا سوال داسې پکار دی چې یو سړی دی په هغه باندې قضا د رمضان هم شته جی یو سړی دی په هغه باندې د کفارې روژې هم شته او یو سړی دی په هغه باندې هغه روژې د نظر هم شته اوس دا د شپې نه چې دا اراده کړې ده چې زه روژه نیسم نو دا روژه د کوم یو نه حسابېدی شي دا اوس د قضا نه حسابېدی شي د رمضان او که د نظر نه به حسابېږي او که د کفارې نه به حسابېږي نو د علماو رای په دې کې دا ده چې دا اول اهتمام د قضا د رمضان په کار دی نو که دته بلا تعین ویلی دی سبا زه روژه نیسم نو دا به په قضا د رمضان کې حسابېږي ځکه اول په ده باندې لازمه چې ده هغه قضا د رمضان ده او د قضا د رمضان پسې په دویمه مرتبه کې چې هغه به روژه د کفارو ده ځکه دا رمضان چې ده او که کفاره ده دا الله تعالی په تا فرض کړي دي تا په خپله په ځان نه دي فرض کړي الله در باندې فرض کړي دي نو د هغې اهتمام ډېر دی په نسبت سره هغه د نظر ته ځکه نظر خو تا په ځان لازم کړی دی نو په دې کې د علماو رایې دا ده محدثینو رایې دا ده چې اول روژه به حسابېږي د قضا د رمضان بیا که سړي باندې قضا د رمضان نه وه بیا به حسابېږي د قضا د روژې د کفارې نه به حسابېږي او که هغه هم نه وه نو بیا به د دغه نه نظر نه حسابېږي جزاک الله خیر بارک الله فیک شیخ محترم سوال دی چې آیا روژهدار کولی شي چې مسواک استعمال استعمال د مسواک د دې نه منع نه ده راغلي رسول الله صلی الله علیه وسلم منع نه ده کړې بلکې روژهداري که غیر روژهداري په مانځه کې او د مانځه نه غیر په هغه باندې د خولې اینځل لازم دي او داس په کې په اودس کې د خولې اینځل فرض دي او د خولې اینځل خو دا مونږ طریقه جوړه کړله چې دا ګوته په کې نه نباسو دا ګوته بعضې فقها ویلي دي چې دا هغه صورت دی چې د چا ګوته لږه ډېره شخی او هغه هم داسې مسواک په شان ته کار کوي نو د هغې دپاره به قایم مقام شي او دا د دې وخت ګوتې چې دي دا زموږ په شان ته پستې ګوتې دا خو قایم مقام هم نه دي دا خو هېڅ هم نه دي نو دا د ګوتو استعمال دا قایم مقام د مسواک نه جوړېږي بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هر مانځه لپاره مسواک ویلی د هر اوداسه لپاره مسواک ویلی دی نو دا یې نه دي ویلي چې روژهدار سړی چې دی هغه به ګرې مسواک نه وایي بلکې نه بعضې خلکو صرف د دې نه اخذ کړی دی چې د زوال نه وروسته به نه وایي دغه حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو هریره رضی الله عنه نه نقل دی متفق علیه روایت دی او هغې کې داسې دي چې نبی علیه السلام وایي له خلوف فم الصائب اطیب عند الله من ریح المسک
دا خلوف د خلی د روجدار چې دی دا الله تعالی ته اطیب دی د ریح د مسکو نه نو وایي بعد د زوال د سړی مسواک نه وایي چې دغه ریح د خلی نه لاړ نه شي دا یو قیاسن هغې خبره کړې ده خو دا ځکه صحیح نه ده چې دا خلوف چې ویلی دی نو دا د دې غاښونو د ناولتوب بدبویي ته یې نه دی ویلی دې ته هېڅ شم اهل لغت دې ته نه وایي چې د غاښونو کې د خیرې پروت وي او ډوډۍ پکې جمع شي او هغه بدبویي کوي نو هغه ګنې خلوف دی او هغه الله ته ډېر محبوب دی خلوف هغه یو بړاس دی چې هغوی وایي دا د معدې نه راپورته کېږي کله چې معده خالي شي نو هغې نه یو خاص بړاس راپورته کېږي هغې ته وایي خلوف ویلی کېږي نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه یادوي دا نه وایي چې د خولې بدبویي چې دی د خولې ناولتوب نه ډکه ده دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تا ته ډېره الله ته ډېره محبوبه ده او ته مسواک مه استعمالوه چې دا بدبویي دې لاړه نه شي نه دغه بدبویي بول خو دا یو سنت طریقه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم به بار بار مسواک وو او د مسواک وال دا په رمضان کې که غیر رمضان کې او روژه کې که په غیر روژه کې دا یو شان ته مسونه طریقه ده جزاک الله خیر بارک الله فیك شیخ محترم بل سوال دی که څوک د روژې نیت ولري او پښیمانی ونه کړي نو آیا دا نیت او پښیمانی څه تناقض لري خپلو کې نه یعنې که دا دغه د سوال شکل داسې چې دا سحور یو سړی نور نیت ونه کړي صرف راپاڅېده او سحور یې وکړه نو دا سحور په دې وختونو کې دا پخپله یو قایم مقام د نیت دی د روژې ځکه چې دا سحور څه دپاره کوي او که داسې وږي یو راپاڅېږي وایي چې زه نو سحور وایي یو شرعن سحور دی شرعن سحور دی ته وایي چې سړی په دې نیت راپاڅېږي چې سبا زه روژه نیسم او د دې لپاره چې زما او د یهودو د روژې فرق راشي د نسواراو د روژې فرق راشي هغوی چې به کله اودو شولو نو راپا به چې د خوراک به پې بندو موږ داسې یي چې موږ اودوم شو نو موږ راپاڅېږو خوراک زموږ دپاره جایز وي او موږ به دا سحور کوو د دې لپاره یې کوو چې سبا روژې ته تیارې شي نو که دغه نیت باندې بیا دا سحور په خپله نیت دی د روژې دپاره که نور نیت په زړه کې راغلی هم نه یو سحور ته پاڅېد نو دا په خپله د هغې دپاره د روژې دپاره نیت دی او که یعنې په دې باندې اکتفا که دا وکړي او نور نیت ونه تړي نو دا سحور هم خو چې کله دا پوهېږي په حقیقت باندې داسې یو نه چې دې وختونو کې خو خلک نیمه شپه راپاڅېږي ډوډۍ خوري وږی شومه د عمل په د عادت په نیت نه د وږیتوب په نیت نه بلکې هغه سحور چې کوم دی د هغې په نیت باندې چې کوم شریعت کې سحور برکتون دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ویلي دي چې تاسې وکړي اگر که هغه یو څاڅکی اوبه وي او تاسې یو غوټ اوبه وي هغه وکړئ په دغې باندې سړی پوهېږي چې دا خو هغه سحور هغه څه ته وایي چې د رمضان نه مخکې د رمضان نیت دی په خپله د یو خوراک په شکل کې هغه نیت دی نو دا معنا ده چې دا د نور د سحور د نیت سره څه تناقض نشته دی بلکې سړی نیت هم کولی شي او سحور هم کولی شي او سحور د دې امت دپاره یو امتیازي خوراک دی جزاک الله خیرا بارک الله فیک محترم کتونکو د پروګرام اکثر ته رسیږي په الله مسپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ